د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استازي ریچارډ اولسن د سه‌شنبې په ورځ وویل د وارسا او بروکسل په غونډو کې به نړیوال طالبانو او د سیمې هیوادونو ته دا پیغام ورکړي چې افغانستان یوازې نه پرېږدو. ښاغلی اولسن وویل متحده ایالات به د وارسا په غونډه کې تر 2020 کال پورې هر کال د 3 میلیارد ډالرو پوځي مرستې اعلان کړي. The renewal of international support د افغانستان د امنیتي ځواکونو سره تر 2020 کال پورې د ژمنو غځول به د افغانستان حکومت د افغانستان ولس سیمه او طالبانو ته دا پیغام ورکړي چې متحده ایالات او متحدین یې د یو باثباته ډیموکراتیک او پرمختللي افغانستان تر څنګ ولاړ دي. ښاغلی اولسن د افغانستان د حکومت او امنیتي ارګانونو لاسته راوړنې وستایلې او وی ویل چې سخت کال طالبانو خپل ټول نظامي زور واچولو خو لاسته راوړنې نه لري. د افغانستان د ستونزې د حل دایمي لارې د سولې خبرې اترې وبللې او زیاته کړه چې نړیوال په دې هیله دي چې د افغانستان د حکومت په رهبری د سولې هڅې بریالۍ شي. د افغانستان، پاکستان، متحده ایالاتو او چین په څلور اړخیزو غونډو کې په دې موافقه شوې وه چې د سولې د خبرو اترو لپاره هیڅ ډول شرایط نشته او د طالبانو په وړاندې د سولې ور تل پرانیستی دی. If the Taliban are serious about که طالبان واقعا دا غواړي چې نړیوال ځواکونه له افغانستان څخه ووځي لکه څنګه چې ولسمشر اوباما ښکاره دا خبره کړې ده، نو طالبانو او نورو ډلو ته باید دا خبره واضح چې د افغانستان څخه د امریکایي او بهرنیو ځواکونو د وتلو یوازینۍ لاره دا ده چې د افغانستان له حکومت سره په واقعي معنا د سیاسي روغې جوړې خبرې وکړي. د افغانستان سره د مرستو کنفرانسونه په 2012 کې په ټوکیو، په 14 کې په لندن او اوس په 14 کې په بروکسل کې د اکتوبر په لومړۍ اونۍ کې د اروپایي ټولنې او افغانستان په کوربتوب کېږي. په جولای کې د متحدینو سره د مرستې او ثبات پر موضوع د پولنډ په وارسا کې د ناټو سرمشریزه غونډه کېږي چې هلته هم تمه کېږي چې نړیوال به د 2020 کال پورې د افغانستان د نظامي اړتیاو د پوره کولو ژمنې وکړي.